ولاګ کې چې ایډیټینګ کټس هغه زده کول لازم دي او یو څو اهم کم ټرانزیشنز دي یا افیکټس دي چې هغه ډېر زیات ایډیټرز ویډیو ایډیټرز استعمالوي په خپل ویډیوز کې هغه زه تاسو ته نن ښیم. دا اوس 4:30 بجې دي موږ هم لږ د ګمبد ته راغلي یو دلته یو ځای ته. ډایرکټ راځه تاسو چې د غولاړو او نه د ایډیټینګ په باره کې څه خبره وکړه او نه د افیکټس وي او نه څه ټرانزیشن وي دا ویډیو له دا ما اوس دا ایډیټ کوله دا دی اوس په دې کې اوله کې دا کوم دغه استعمال شو دا بیا دویم نو په کپ کټ کې چې دی ټرانزیشنز ته لاړ شي نو ټول نه اهم چې دا ګلیر 3 ګلیر 2 او ګلیر دا اهم ټرانزیشنز دي چې استعمالیږي دا صرف ډریګ اینډ ډراپ کول دي او فلټرز چې دی کنه دا استعمالیږي ون ډے فلټر انسپشن او دا سن دا درې چې دی دا اهم فلټرز دي او ټیکس چې دی په دې کې الټیمیټ ټیکس ستاسو کم خوښي هغه استعمالوي شي خو په دې کې د ټول عام خبر ده چې تاسو دغه ټیکس مطابق چې دی ساوند ولګوئ آډیوز لکه اوس دا ووش ایکو ساوند دی دا استعمالوي د هغې سره تاسو ګورئ د دې کې ما داسې ګلیر افیکټ لګولی که دې ګلیر افیکټ سره دلته دا ساوند لګوم تاسو د دې لیول چې کیسې ګورئ ښه وینئ او دا زیاتره په شارټس کې استعمالیږي تاسو شارټس ګورئ د یوټیوب یا ټیک ټاک ګورئ داسې شارټس پکې راشي چې دا د ګلیر افیکټ سره دا ساوند استعمالیږي تاسو له دا اواز هم تیزولی شئ دلته یا د دې سره ایډجسټ کولی هم شئ دغه شانتې دا تاسو کاپي کوئ او په دې ځای کې هم پیسټ کولی شئ اوس دلته ما دا ګلیر افیکټ نه لګولی دلته ګورئ دا ګلیر افیکټ لګوم دا ټرانزیشن سوري اوس ګورئ په دې کې په دې خونې کې کم فرق دی اوس دلته ما نه دی لګولی خو دلته ما فلټر لګولی دی طریق هر څه بدل شو دې ولاګ کې چې